دا د شرک و د کفر نه ډکه نظریه. دنیا کې سخت شرک همیشه سیدانو کړی دی. ابو جهل څومره لوی کافر و؟ جواب راکې لوی کافر و که نو؟ قرآن کې نوم شته، خیرې ورپسې شته، خو د سید نوم پکې شته. تبت یدا ابي لهب وتب. ابو لهب څوک و؟ سید و د رسول الله سکتر و. سیدانو ته دعا پکې شته. انسان چې توهین د رسول الله علیه السلام وکړو په اجماع د امت باندې، دا انسان د دین اسلام د چوکاټ نه خارج دی. کوم انسان چې توهین د نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو، دا انسان واجب القتل دی. او بیا یاد ساته کدا توهین د رسول الله علیہ السلام د ذات سره تعلق ساتي، کدا توهین د زمانه یو بدبخت انسان لکه ستا غونته کی داغه تعلق د حضور علیہ الصلوۃ والسلام د نسب سره لکه څنګه چې د کړه دی، لکه څنګه چې د خپل بے ادب الفاظ سره بیان کړي. نو یاد ساته کدا توهین صراحتن وی، کدا توهین د رسول الله علیہ السلام کنایتن وی، کدا توهین د رسول الله علیہ السلام تاریزن وی، کدا توهین د رسول الله علیہ السلام تلویحن وی. نو یاد ساته دا گستاخ او دا بی ادب انسان د اسلام د چوکاټ نه په دې نازیبا الفاظ باندې د اسلام د چوکاټ نه خارجيږي. یاد ساته په گستاخی کې په بی ادبی کې نیت ته اعتبار نشتا، عرف ته اعتبار دی. ولې تانه تپوس کوم که یو کس رو لګي او په یو نیک نیته باندې چاته کنزلو کی، دا مجرم نه دی؟ تنن را پاسی د حضور پاک صاحب الاولاق صلی اللہ علیہ وسلم شان اقدس کے نازیبا الفاظ استعمالے، د حضور مبارک کام و قبیلہ یادے، د حضور مبارک خاندان یادے. رب ذوالجلال حضور مبارک خاندان د تمام خاندانونو نا افضل خاندان پیدا کړی دی. د تمام قبیلو نا د حضور مبارک قبیلہ افضل ده. حضور مبارک تخو رب ذوالجلال اغشان ور کړي. باری تعالی فرمائی ورفعنا لک ذکر